هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا. من عمل سيئات عملك بد عمل فلا يجزى إلا مثلها، نبدل بنور كريكي يا غتم غربشان داغي. ومن عمل صالحا من ذكر او انثى او تاتي نيك عملك كنارني او كزناني وهو مؤمن وغمؤمني فاولئك يدخلون الجنه، ودرك سان بداخلي جنتا يرزقون فيها بغير حساب، رزق بورك لكي دويت باغيكي بغير حسابنا. وسود التوحيد الشرك مسألة بياني، ويا قوم ويا قوم مالي سوجد مالا أدعوكم إلى النجاة، جزرا بلم تاسو خلاسيتا وتدعونني إلى النار، أو راب ليتاسو مال رورتا إيمان الأخكارك، تدعونني لأكفر بالله تأسرى بلي ما ديت جيز كفركم بلا باني، أو شرك بي أو شرك جوركم دا غسرا ما ليس لي به علم، هغس يا هغسوك نشتي ما لربا غيبان دي علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار، أو زرا غوالم تاسو زورا ور او زرا غوالم تاسو زورا ور ديرا بخانكم كزاتا، لا جرم انما تدعونني اليه خامخا يقينا غشي تاسو را بلي ما لره غترفتا، ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، نشتي غلرة الدعاء قبل والدنيا ونباخرتك اسم بلاسكي نشتي، وأن مردنا إلى الله أو يقينا وابس زمن قال لا تدا، وأن المسرفين هم أصحاب النار أو يقينا زياتيك هنك هم ديور والدي، زياتيك هنك سودي مشركان دي، فستذكرون ما أقول لكم، بس زرد جي تاسو بيادك يا خبري جي زي ويما تاسو تا كلا جي خلقو دا بطا مسلمان شي المفسرين لكي جي فرعونيان وداغ درباريان وداريك دا قتل ارادوك، بعض مفسرين ويجي دي غرونو تلالو فرعونيان وبلا سلانا غيبه چه تالتا مرشيه، او بعض مفسرین وایي چې موسی علیه السلام سره ملګری شو، هغه سره یې هجرت وکړو، الله د فرعون نه بچ کړو، خو چې کله به ده پسې د فرعونیان او د درباریان او دوی ولګېدو نو دا خبرې وکړه به تلو تلو کې وي قومه کومې خبرې چې ته زه کوم دا به تاسو را یادوي یو ورځ، و افوض امری الی الله او سپارم زه کار خپل الله ته، ان الله بصیر بالعباد، يقينا الله لدن كديد بندقان اخبلوا، فوقاه الله سيئات ما مكروا، نبت وسات ولا غاد بدها غسنة دوي مكر جور كريو، وحاق بآل فرعون سوء العذاب، أو راكيركو فرعونيان بد عذاب، فرعونيان بد عذاب راغي النار يا غور دي يعرضون عليها غدوا وعشيا، مخامخ كي دي باغي ما دي سباه بيغا، وز ده عذاب روان ده غير دليل اللي تي قبر كي عذاب شتي، لو سكر ده عذاب الله يديلي يعني لا قيامة تقولي لي راغلي خليك ربا سيدري سبب يجا دي تشرا زبون ملاوي، ويوم تقوم الساعة أو بكم ورد قائم بشي قيامان، أدخلوا آل فرعون أشد العذاب، ألا بوي ملائكتان ننباسي فرعون يا سخت عذابتان، وإذ يتحاجون في النار
او کل چې بدوی باسونه کوي بور کې بیا کشران د مشرانو سره ختی در دوی د خ چله دنیا کې بي ځان وځني او آخرت کې ټولې جګړې دی او لعنتونه دي په یو بل باندې. فيقول الضعفاء للذين استكبروا نويب كمزوريا كسانو تشلوي كروا إنا كنا لكم تبعا يقينا من خستاسو دابدارو فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار آية نتاسو لريك ولا شيء زمقنا يبرخ دور. قال الذين استكبروا بويا كسان جلوي كروا إنا كلو فيا يقينا من قابديك طوليو بس غلي كيني إن الله قد حكم بين العباد يقينا لا فيسل كريد بمنز بندقانو كي وسي سمنكي. وقال الذين في النار أو بويا كسان جبور كدي لخزنة جهنم خزانتيانو ده جهنم تا ادعوا ربكم دعوا غالي دخبل ربنا يخفف عنا يوما من العذاب چه اسانكي يا كم كي زمننا يورز ده عذابنا ده دليل لبا دي بانجر جهنم عذاب دير سخته ولی زکه چه يورز کمی ده سخت خبره خدا دومره سخت عذاب ده چې دوی چې یو ورځ کوم شینوم غټه خبره ده او در دوی اولنی هغه طلب دی چې خزانچانو نه کوي بیا به د چا نه کوي بیا د مالک نه چې زر کاله بعد به هغه جواب ورکړي ته څوک دي کوي بیا به د الله نه هغه موږ سره په سورت المؤمنون کې تیر شوی چې الله به ته سعود قالوا غیبوا توی أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات أي نور أغري تاسو تا رسول أستاسو بخكار دليلونو قالوا بلا أبو يا غياو قالوا ناغي بورتوي فدعونو دعاقان غواري زالا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال أو ندى دعاء دا كافران ومقرب بربادي كده دقشين ببريل إِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا يَقِينًا مَنْ قَخَامَ خَامَ دَتْكَوْهُ دَرَسُلَانُ وَخْبَلُوهُ اللَّهُ وَيْجِ مَنْ قَامِ إِشْيَزَ مُنْ دَغَ تَرِيقَ دَجِ رَبِّي غَمْبَرَانُ وَمُرَسْتَ مَنْ كَرِدَ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَدَاكَ سَانُ جِيمَانِ رَوْلِدِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ پا جوان دا دنیا کیا و با کم اور چی با ودریگی گواگان یوم لا ینفع الظالمین معذرتهم پا دا اور چی فائدہ بنا ورکی ظالمانو تبانی داغوی ولهم اللعنت ولهم سوء الدار او داغوی دا بارب اللعنتی او داغوی دا بارب بدکوری وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْهُدَى وَأَوْرَثْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ او يقينا من قبر كده موسى عليه السلام ته هدايت او بميراث كي ور كده من قبر بني اسرائيل ته كتاب مخك الله وزير پیغمبران مرستكو موس بيو مثال لوري ها مثال يو ور غور موسى عليه السلام سما مرست كده وگن بني اسرائيل لما كتاب ور كده نبي ملزم كم ور كده هدى وذكرى لأولي الألباب چه هدايته ونسيته دبار دخالص عقل واله فاصبر إن وعد الله حق نصبرك ويقينا وعددا لا حقدا واستغفر لذنبك أو بخانق وعد دخبلي خطا دبار لذنبك نو ذنب خو گناه تاوی پیغمبران خود گناهون نو پاک تی نو بیدلتا اولی دا خبر کردی دا جواب داگی یو سو اسباب دی وجی دی اولنی وجه دا چی باز کارون پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بخپل اجتهاد سر دیسی کردی دی چی داگی نو غور بل کارو داگی سید پیغمبر کردی داگی نو غور بل کارو مثال لکه
تبوك نجي رسول صلى الله عليه وسلم تبوك ده غزانه ندي منافقان وزرونا وباني شروك له رسول صلى الله عليه وسلم سيده وزر بيقول قبله الله تقولي قبله يعني قبله ول نو بكار ده قسم خبر بدي جدا نراجع يا ده بدر قيديان شو چله وتي جتال نو بكار جتا دوينا في دي اغسطس وين بدوله توي كره دغشان عبد الله ابن ام مكتوم رضي الله عنه برسول صلى الله عليه وسلم عبس وتولى ان جاءه الاعمى وغت مخواله ندى خبري تيمور الدين الرسول صلى الله عليه وسلم غنون نكي لك سنج زمون غنون نكي دوما دا طريقه لا پیغمبر تديره پر خيچ من په عمل وکو دا باسل کی خبر من ته متوجه دي انت سودي سي کوي دريما دا لازم نه نجي سوق بخانه غواړي دا غنون نه بلکه د بخانی غختو سره درجی بلندی نه الله غواړي چې د پیغمبر د درجی شي د اوچتی شي نو زکو ته دا خبره کوي وسبح بحمد ربک او پاکی بیان او سره د حمد نو در بستانه بالعشی والابکار ربک او سباکی ان الذين يجادلون في ايات الله بغير سلطان اتاهم يقينا كسان چې جګړه کوي بایتونو د الله کې بغیر د دلیل نه چې راغلی هغوی ته ان في صدورهم الا كبر نشتی په سینو د دوی کې مگر لوی تکبر دی ما هو ببالغ چې نه دی دوی رسیدونکي هغې ته په زړونو کې یو تکبر پروت دی غواړي چې موږ هغې ته ورسو دا خلک زمنګ لوی بیان کیو دغه د لاس د قران او د حدیث او د دین مقابله کوي ما هم ببالغی الله رسیدون کینی دی غیت دوه همیشه د قشن ذلیل ای فاستعذ بالله نو پنای غواړ بل سره انه هو السميع البصير یقینا غاوریدن کې لیدن کې ده لخلق السماوات والارض اكبر من خلق الناس خامخ پیدایش د اسمانونو د زمکه ډیر لوی دی د پیدایش د خلقونه اخرت منکرین ومن الله رد کی چې دوی دا نه مني چې الله په دوی پر انسانان را پاسین ګورې دي ته ګورې د دوه غټ اسمانونو او غټ زمکه می پیدا کړي دا خو دین غټ خبره ولکن اکثر الناس لا يعلمون مگر ډیر د خلقونه نه پوي وما يستوي الاعمى والبصير او ندي برابر لنولدنكي والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء او كسان جيمان رولد وعملوا نكر دينيك ونقناقار سن جيلون نولدنكي نشي برابر دينو ديشي مؤمن وقناقار او كافر دام نشي برابر دينو قليلا ما تتذكرون دير كم تاسو نسيت قبل وين وسلاو چې په مؤمن کې او په دغه کې فرق دی په کافر کې اوس که په دنیا کې خلک دا فرق ونه کی دي چې خلک شته په دنیا کې چې هغه چې زموږ د سر کار نشته چې د مسلمان دی او د کافر دی ټول خدیو ټول سره یو شان معاملې کوي الله يغم مكه ويدي بري ورشتي إن الساعة لآتية لا ريب فيها يقينا قيامة قام خارات لنكدي الشك نشتي باغيك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون مقردي دخلكم إيمان نرولي خوص قيامة رجي دخل لوي بشك خبر رجي نمنگ سوکو اللہ طریقہ خی وقال ربكم ادعوني استجب لكم او ویلی دی رب ستاسو دعا غواړی زمانا زبی قبولکم دعا ستاسو اللہ ویزی قبلو ولی اللہ بخبر کی شک شتی نشتی مجھے کل قبول نشین بیا بسی چلی بیا بسی دعا کسی چلی بیا سڑی کی بسی چلی ولی اللہ بخبر کی شک نشتی اللہ ویزی قبلو
ما بدي عنوان مني وبيان كده دعاء آدابه وشروط نقبل دو نقبل دو أسباب أغوى وري الدعاء قاني جنان سبازم ده نقبل دي لغي دير أسباب دي ورا الله خو أخبر خبر مزبوطه أو أخبر وادي خلاف ورزينك إن الذين يستكبرون عن عبادتي يقينا كسان شلوي كيد عبادة زمانا رتنا داخل كده جكم الله ندعاء قاني نقولي د الله دا ولي خو خدای چې بندگان دعاګانې غواړي ځکه چې بدی کې د بندگان هغه عاجزي راخکاره کی نو چې څوک الله تعالی سنو چې ته دغه دعاګانې نه غواړي دوی کې تکبر دی الله یې کوم خلک چې لوی کوي زما د عبادت نه سيدخلون جهنم داخلين زر د چې داخليږي به جنت ته ذلیلا د دې نه باید موسی الله سبحانه وتعالی خپل تعارف بیانوي الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه الله غزات تنجي قرز وليد تاسو لرشبت دي دبارة يرام كي تاسو باغيك والنهار مبصرة ورزرنا والا إن الله لذو فضل على الناس يقينا الله خامخا خاون دفزل دي بخلق باني ولكن أكثر الناس لا يشكرون مگر دیر دخل کنا شکر نو باسی ذالکم اللہ ربکم دغ صفتن والا اللہ دے رب دے استاسو خالق کل شئی پیدا کون کے دار شدے لا الہ الا ہو نشتی اقدار دبندگی سوا داغنا فعنا توفکون نسنگڑو لکی گی تاسو دا حقنا كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون درشان بارو لكي يا كسان شو جدايتون دلان بإنكاركو الله الذي جعل لكم الأرض قرارا الله غزاته شكر زولي دستاس دبارز مكارا موالا والسماء بناء أو اسمان شت وصوركم فأحسن صوركم أو شكلون يدر كريدي تاسو تانو خيست كريدي شكلون استاسو ورزقكم من الطيبات أو رزقي در كريدي تاسو تاد باكو خراكننا ذلكم الله ربكم دغزات الله دي رب دي استاسو فتبارك الله رب العالمين نبركتن والد الله جرب مخلوقات دي هو الحي لا إله إلا هو هغامي شجوان دي دي نشتي أقدار دبندقين سوا داغنا فدعو مخلصين له الدين ندعا قاني وغالي داغنا خالص كونكي أغلر دبلني الحمد لله رب العالمين طول صفتنا ده كمال خاص الله لرديك رب ده مخلوقات ده هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا مشركان دعوت وركلوا رسول سمته جلق جزارك و تزمون دي بندگيك و منبا استعدي بندگيك و قل يا پیغمبر تورتو آیا انی نویت ان اعبد الذین تدعون من دون اللہ یقینا زمن کڑے شویم دا دینا چی بندگیو کم داغ چاچی تاسویرا بلی سوا دا اللانا لما جانی البینات من ربی هر کل جرال الما تخکارا دلیلنا دا طرف درب زمانا وأمرت أن أسلم لرب العالمين أو حكم شهد ما تددي شزتا بدار شمد بارد رب العالمين
هو الذي خلقكم من تراب الله غزات جبدا كنيه دا سود خورنا ثم من نطفة بعد نطفنا ثم من علقة بعد توتيد ويننا ثم يخرجكم طفلا بأروباس تاسل روالا والا ثم لتبلغوا وشدكم بیا پالی تاسو د دې دپاره چې ورسېږئ ځواني خپلې ځوانۍ خپلې ته ثم لتکونو شیوخا بیا عمر درکي د دې دپاره چې شئ بوډاګان ومنکم من یتوفا من قبل او بس تاسو نه هغه دي چې مړه کړی شي مخکې د بوډاوالي نه مخکې مړه شي ولتبلغوا اجلا مسمى او ساتي تاسو د دې دپاره چې ورسېږئ نیټې مقررې ته ولعلکم تعقلون او د دې دپاره چې تاسو د عقل نه کار واخلئ هو الذي يحيي ويميت الله هغه ذات دی چې ژوندي کول کوي او مړه کول کوي فاذا قضا امرا نو کله چې فیصله کوي د یو کار فإنما يقول له كن فيكون يقينا ويغتشان وغوشي وصلى الله سبحانه وتعالى بيار اتنا وركي اغا كسانو تا چلا الله پا يتونو كي جگڑي كي حق نمني باس مباس سبقي كي جگڑي بكي كي ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله ایا نګورې دا کسانو ته چې جګړې کوي بایتونو د الله کې انا یصرفون څنګه ګرځولی کېږي د حق نه الذین کذبوا بالکتاب هغه کسان دي چې دروغجنې ګڼلي دي کتابونه وبما ارسلنا به رسلنا او هغه څه چې رالېږلي دي موږ په هغې سره پیغمبران خپل فسوف یعلمون نو زر د چې پوه به شي دوی إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل باغ وخ تتوقنا ببسطن ددويك أو زنزيرنا ببخبوك يسحبون راخ كليكي جبا في الحميم بخدك دلوبوك ثم في النار يسجرون بياب بورك سيزلكي ثم قيل لهم بياب أول شدويتا اينما كنتم تشركون چرت دیا غسوك چی تاسو برخداران جوڑول دا اللہ سر من دون اللہ سوا دا اللانا قالوا ضلوا عنا ويبا غيورتش زمننا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا بلکه ندرا بلل من مخید دناس شيئا را بلل خویدی ندی څه مطلب شو په ډیرو ځینو خو دوی اقرار کړی لکه موږ سره مخکې صورتونو کې تیر شي چې دوی به الله ته ها اولا شرکاؤن الذین کنا ندعو من دونک دا هغه دي هغه موږ چې بوته چغې وهلې الله نه علاوه کیدی شي دا جواب شي خو تعبیر لږ بدل پکارو دوی دا جواب صحیح دی یعنی منګه دیس اس شی نه دی را بللې چې هغه کې فائدہ وا دی مطلب دی لم نکن ندعو من قبل شيئا یعنی منګه دیس اس شی نه دی را بللې مطلب دی چې موږ بالکل نه دی را بللې موږ را بللې دي خو څه فائدہ من شي موږ نه دی را بللې اوس دغه په جهنم کې پراتی وي كذلك يضل الله الكافرين دشان قمرك يلا كافران لنا ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق دا بسبب دي تتاسو بخشاليانك كولي بزمكك بنا حقا سرا وبما كنتم تمرحون او بسبب دي تشوي تاسو تكبر بمكو ادخلوا ابواب جهنم خالدين فيها
ننوزي دروازو د جهنم تامي شبي باغيكي فبئس مثوى المتكبرين نبد زيد وسيدود متكبرانو فاصبر نصبر كوا إن وعد الله حق يقينا وعدا لا حقدا مكي دور كي فالصحابة الكرام من دير سخت تيري شوي قسم قسم سخت لك بس لك سوچ رايحي جوية الله مرست بكدر عجين الله يصبر كوي وعدد الله سدا حق هذا فإما نرينك بعض الذين نعدهم بس كدرو خايتات بازا غازابنا جواديك ومن قدد ويسرا أو نتوفينك يا وفات كتالنا يعني غازابنا الله يمن قيد تخويش وبكم زيكي فدي دنياك او كم مرشو بكم زيكي بيتو خيو اخرتك بيتو خيو فإلينا يرجعون نخاس من تبرا اگر زولكي گي دويم وس رسول زم دي تسلي ور كي چتري نور پیغمبران ني برت واخلا استانه مخ كم دير پیغمبران رغلي چلاوي باز واقعات من تتو بين كيدو باز نري ولقد أرسلنا رسلا من قبلك يقينا اللي قلدي من قابي أمبران مخيستانا منهم ما قصصنا عليك باز داغوينا غدي چي بيان كريدي من قبتاباني ومنهم من لم نقصص عليك أو باز داغوينا غدي چي ندي بيان كري من قبتاباني وما كان لرسول ان ياتي بايه الا باذن الله او نشكي دي يو رسول لرا تيراودي يو معجزه مگر بحكم دالله يعني لو جاء پیغمبران وسلم ده طاقت نو حكم دالله تبع انتظار كو فاذا جاء امر الله نكلج براغ حكم دالله قضي بالحق فسلب وكلش بحق سرا وخسر هنالك المبطلون او كارب شدغ وكتاوان دبات البرستو الله الذي جعل لكم الانعام الله غزات جيجر زولي دي ساسو دفار ساروي فالنعمتون الله را يدي لتركبوا منا دي دفار جسور ليو كي باغي باني ومنا تاكلون وباز داغين تاسخري ولكم فيها منافع او تاسل رباغي كفايدي دي ولتبلغوا عليا حاجة في صدوركم او دا دا بارا چه ورسيغي تاسو باغي باندي حاجة تا چه بسينو استاسو كي يعني سب كاري استاسو سب مقصدي اغي تا برسي وعليها وعلى الفلك تحملو او پا دي باني او پا كشتي باندي تاسو سور لیکوی یا سور ولیکی گئی ویوریکم آیاتی او درخی اللہ تاسو تایتون اقبل فا ای آیات اللہ تنکرون نو دکم آیتون دا اللہ نبت ناسو انکار کوی افلم یسیرو فی الارض اینو نگر زیدوی بزمک کی قریش کافرانو تا اللہ دنکی ورکی جلی بخانونا عبرت خواق لیکن فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ بس يوري جي سنگ شو انجام دا كسانو جي مخيو دا دوينة كانوا أكثر منهم وأشد قوة هو أغوي زياد دا دوينة وسختو بطاقت كي وآثارا في الأرض أو نخوالو بزمك كي فما غنى عنهم ما كانوا يكسبون نو لري نکود دوی ناغ کارونو چی دوی کول یا نو فائده ور نکڑا دوی تا کارونو چی دوی بکول فلما جاتهم رسلهم بالبينات نو هر کل جرال دوی تا پیغمبران دوی بخکار دلیلونو فریحو بما عندهم من العلم خوشالی وکړ دوی باغ سه چې و د دوی سره د علم نه پیغمبرانو په مقابله کې خپل علم باندې خوشاله شو چېره موږ پوه خلک یو نن سبا ډېر خلک د قرآن او حدیث په مقابله کې خپلې تاویل مویل غوره کوي او په هغې خوشحالېږي
زانت بغت نظر ګوري. وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون، او راګیر کړل دوی هغه څه چې دوی به په هغې پورې ټوغې کولې. فلما راوا بأسنا، نو هر کله چې ولیدو دوی زموږ عذاب، قالوا ویوي آمنا بالله وحده، ایمان راوړی دی موږ په الله باندې یوازې. وكفرنا بما كنا به مشركين، او انکار کو دا غسنه چې و منګه جاغه مود الله سره برخداران کړیو. په دغه وخت کې به دوی ایمان راوړي. فلم یکو ینفعهم ایمانهم، نو فایده ورنه کړه دوی ته ایمان د دوی. لما راوا بأسنا، هر کله چې ولیدو دوی زموږ عذاب. سنة الله التي قد خلت في عبادي، فشان ده طريقي ده الله هغا چه تيره شوي ده ببندگانو داغكي. وخسر هنالك الكافرون، او خكارشو تاوان بدغزيك ده كافرانو. سورة حاميم السجدة ابو باز مصحفونه کې د سورۃ فصلت لیکلې. د دینم د فصلت مصابيح اقوات حميم السجده ټول دینونه. سورۃ حميم السجده یا سورۃ فصلت د مکی سورۃ ته او بدی کې سلور بنزو سيتني او شپږ رکوعاني. موضوع په دې ټول صورت کې به الله سبحانه وتعالی هغه خلکو ته رټنه ورکوي چې کوم د الله د وحي نه مخ اړوي، د الله د کتاب نه مخ اړوي، ایمان نه راوړي او عمل پې نه کوي. بسم الله الرحمن الرحیم، حامیم، تنزیل من الرحمن الرحیم، نازل ولد دي كتاب دي ده طرف ده بهد مهربانا او ميش رحم كونكنا. يا نازل ولد دي كتاب ده طرف ده عام مهربانا ندي او خاص مهربانا ندي، عام مهربانا او خاص مهربانا. نيو مهرباني ده ده جرى كتابي نازل كده، ده مهرباني اكن ده مرحم دي. كتاب فصلت آياته، كتاب دي جي جدا جدا بين شوي دي آياتنا دا دي. فدي روان آياتنا كي الله سبحانه وتعالى القرآن صفات بيني نيو دا جي جدا جدا بين شوي دي واضحة قرآن دي بالكل واضحة. قرآن عربية، قرآن دي عربي جبوالا، لقوم يعلمون، دبار دا قوم جبوي، بشيرا ونذيرا، زير وركون كيو ير وركون كيدي. فأعرض أكثرهم، نمخوالا ودير ددينا، فهم لا يسمعون ندينا وري. وقالوا ويدي قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه، ازرنا زمنغا ببردوك دي داغي مسلين چرا بليت منغا غيتا. وفي آذاننا وقر، أو بغوغن زمن كي بوج دي، ومن بيننا وبينك حجاب، او بمن زمنگا او بمن ستاکی پرددا. فعمل اننا عاملون، نو تخبل کار کوا من بخبل کار کوا، یا تخبل کار کوا یقینا من بخبل کار کوا انکیو. اللہوی مشرکانو دیجی کل قرآن بینیگنو دیوی جزمو بزرونو کسی دی زمنگا زرونو مانی پردر آگری دا پا غوگونو کی بوج دی نپوی گیا تسوی ستا دین جدا ری زمانگ جدا ری کتا زمانگ دین والا ویستا خبر با مون منلے اصل مسلم دا
نچ دیو چی غوگونو کی بوج دے پزرونو پرده دا ناگر داری چی را کم دین چی دے بیانی دا دین دا دوی دین نری ادو دی دا پلارانو ادو نیکونو طریقانو را زکی نمانی نن سبا چی کم علم حق بیانی نو بکار خدای چی حق دار چی ازلت کوشی خدا بازو دی زرونو تا نکوزیگی پزرونو پرده دا غی وجه دارا چی را کم حق چی دے بیانی دا حق د دم مولیانو د مشرانو نه بیان کړي دا خبر هغه نه بیان کړي چې هغه نه بیان کړي بس دینه مانی حالکه ته خو بدی ته نه ګوري چې کومه خبره چې کیږي دا زمو مشرانو کړي دا کنه نه کړي زموږ په کتاب کې راغلي دا کنه چې قران او حدیث کیشتي الله د الله پیغمبري بیانې به توبه عمل کې وصلی الله تعالی دوی په کفر باندې رد کوي چې ظالمانو دومره لوی الله دی دا دغه شان دی به تاسو کفر کوئ قل ته ورته ووایه انما انا بشر مثلکم یقینا زه بنده یم ستاسو بشان یوحا الی انما الهکم اله واحد وحی کیږي ماته چې بېشکه معبود ستاسو یو معبود دی فاستقیمو الی نو برابر شي هغه ته واستغفروا او بخان غواړي دا غنا وويل للمشركين او تبايد د مشرکان د بار الذين لا يؤتون الزكاه هک سان دي چې نور کوي زکات وهم بالاخره هم كافرون او غوي د اخرت نه انکار کوم کړي ان الذين امنوا وعملوا الصالحات یقیننا کسان چی ایمانی راولی دی و عملو نیکری دی نیک لهم اجرون غیر ممنون دا دوی دا پارا جرده چی نب پری کی گی یعنی نب ختمی گی قل تورتو آیا اینکم لتکفرون بالذی خلق الارض فی یومین آیتا سو انکار کوئی دا غزاتنا چی پیدا کری دزمک بدو رزو کی و تجعلون لو اندادا او تاسو گرزوی اغلر شرکات ذالک رب العالمین دغزات پالون که د مخلوقات دے و جعل فی رواسی من فوقیا او گرزولی دی بدزمک کی کلک غرنا د باسد دینا وبارك فيها وبركتني بك يا تشوليدي وقدر فيها قواتها او ان ذاكري دي بديكي خراكنا ددي في اربعه ايام وان ذا سلور رزقي سواء للسائلين برابر دبارة محتاج خلقكم ان الله دور باندازه بني تا خوراکونه په دې زمکه کې پیدا کړی چې ضرورت یې هغه ته به میلوي هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا ورسول الله معلمنا